تاسو ته د یو افسوسناک خبر په باره کې معلومات درکوم چې یو دردونکې واقعه چې په ګونډا کې مخې ته راغلې ده او دا علاقه د پښتونخوا د چارسدې علاقې سره منسلک ده چې په دغه ځای کې یو ډیر ښایسته ځوان چې نوم یې واحد او بې ګناه د تراو کولو نه پس ووژل شو. کورنۍ یې دا خبره کوي چې دا هلک یعنې زموږ دا زوی چې کله کور ته راغی د هغې نه پس ورپسې یو چا ټلیفون وکړلو چې کله دا وروتلو نو د هغه سایډه بیا ډزې وشولې او وایي چې کله موږ وروتلو نو دا په وینو کې پروت و، یعنې د ده نه ساه وتلې وه او په ډېر بې درده او بې ګناه مرګ باندې ووژل شو. د ده پلار وایي چې زما دا زوی ډېر ښه انسان و، چا سره یې زیاتې خبرې هم نه کولې او تر دې حده که به بهر ورسره چا څه لانجه او شور هم وکړو نو کور کې به یې خبره نه کوله، ځکه چې فکر به یې کولو چې موږ غریبانان یو، موږ به د چا څه وکړو. نو په دې وجه باندې به دوی چا سره شر شور نه کولو او خپل کار سې کار ساتلو. ویل کېږي چې دې هلک په بخشو کې په پمپ کې کار کولو. نو درنو دوستانو، هر څه چې شوي دی ظلم شوی دی. ځینې خلک داسې خبرې هم کوي چې ممکن دا د جنۍ معامله وي، ځکه چې اکثره وخت داسې قتلونه د جنۍ په معاملاتو کې کېږي. خو تاسو یقین وکړئ چې هر قسم خبره وي نو مشرانو ته ګیله کول پکار دی چې ستاسو د اولاد یا ستا رور داسې کار کوي، خو داسې بې ګناه او دردونکې مرګ هیڅ چاته هم د دې حق حاصل نه دی. دوستانو، د هنر کلیک چینل د دې ویډیو د کتلو مو ډېره مننه کوم. تاسو ټول په لوی الله سپارم. خوشحاله اوسئ. دا